ضمیر می مړ دی او احساس را ته د سن کیږي، ضمیر می مړ دی او احساس را ته د سن کیږي، زله کمړیم د چارا باندې خن کیږي، ضمیر می مړ دی او احساس را ته د سن کیږي، زله کمړیم د چارا باندې خن کیږي، حیران پدیم چې دروګو رمزو غورځېږم، حیران پدیم چې دروګو رمزو غورځېږم، ته چې ډوډۍ پخې سچل په تنار نه کیږي، اوس مې د زړه د پرهرونو خولې وربندې شولې، اوس مې د زړه د پرهرونو خولې وربندې شولې، اوس مې د زړه په پرهرونو کې اوبه نه کیږي، دې سړی ځان وژلې دغه دا ګناه کړې ده، دې سړی ځان وژلې دغه د ګناه کړې ده، چې د قبر په خازه باندې واخ نه کیږي، خاموشه وس د نه راتلو بهانې ډېرې کوې، خاموشه اوس د نه راتلو بهانې ډېرې کوې، داسې ښکارېږي لکه مینې ته دې زړه نه کیږي، ضمیر می مړ دی او احساس را ته د سن کیږي، زه لکه مړی یم د چارا باندې خن کیږي، زه لکه مړی یم د چارا باندې خن کیږي.